براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. د بیزاری اعلان دے د الله او د هغه د رسول د طرفنا هغه مشرکانو ته چې تاسو ورسره وعده کړی وې. فسيحوا في الأرض أربعة أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. پس تاسو په ملک کې سلور میاشتې نور وګرځئ او یقین لرئ چې تاسو الله لرا عاجز کوونکی نه یئ او دا چې الله رسوا کوونکي دي کافرانو لرا. واذان من الله ورسوله الى الناس يوم الحج الاكبر ان الله بريء من المشركين ورسوله فان تبتم فهو خير لكم وَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ غَيْرُ مُعْجِزِ اللَّهِ وَبَشِّرِ الَّذِينَ كَفَرُوا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ إِلَّا الَّذِينَ عَاهَدتُّم مِّنَ الْمُشْرِكِينَ ثُمَّ لَمْ يَنْقُصُوكُمْ شَيْئًا وَلَمْ يُظَاهِرُوا عَلَيْكُمْ أَحَدًا فَأَتِمُّوا إِلَيْهِمْ عَهْدَهُمْ إِلَى مُدَّتِهِمْ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَّقِينَ. ده حج اکبر پورز طول خلقتا د الله او دغه د رسول د طرف نه عام اعلان دی چې الله د مشرکانو نه ویزاره دی او دغه رسول هم اوس کچري تاسو توبه وستله نو ستاسو د پاره بهتره ده او کو مخ مو واړو نو پوه شئ چې تاسو الله لرا عاجز کوونکی نه یې او اے نبی صلی الله علیه وسلم انکار کوونکو ته د سخت عذاب زیر واوروا بغیر دهغه مشرکانو نه چې داغوی سره تاسو معاهده کړی دي او بیا یې پخپل وعده پوره کولو کې ستاسو سره سو کوتاهی نه ده کړی او نه ستاسو خلاف د چا سره امداد کړی دی نو د داسې خلکو سره تاسو هم د خپل نیټه پوری وعده پوره کړی ځکه چې الله متقیان خلق فخوي. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم ان الله غفور رحيم. نو کله چې حرامي میاشتې تیر شوې نو مشرکان قتل کړای په کم ځای کې چې بیا مو مای او هغوی راونی سي او ګیری کړای او د ګیری دو په هر ځای کې ورتا د سزا ورکول د پاره کې نه کو هغوی توبه وستله مونږ قائم کړو او زکات ورکړو نو بیا یې پرېږ دی الله معاف کونکي او رحم کونکي دي. وان احد من المشركين استجارك فاجره حتى يسمع كلام الله ثم ابلغه مأمنه ذلك بانهم قوم لا يعلمون. او کو په مشرکانو کې څوک ستانه پناه وغواړي او د الله د کلام او ری دو د پاره تل راضی نو هغه له پنا ور کړه تر هغه پوری چې هغه د الله کلام واوري بیا هغه د خپل امن زی ته ورسوا داسې کول ځکه پکار دی چې دا خلک علم نه لري. کیف یکون للمشرکین عهد عند الله وعند رسوله الا
الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. د دې مشرکانو د پاره د الله او د هغه رسول پنځ وعده اخر څنګه کې دی شي بغیر د هغه خلکو نه چې تاسو ورسره د مسجد حرام په خوا کې معاهده کړی وا نو تر څو پورې چې در سره هغه سیده چلیږي نو تاسو هم ورسره سیده چلیږئ ځکه چې الله متقیان خلق فخوي. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. خود دوین علاوة دنورو مشرکانو سربا وعد سنگوشی چې دا غوی دا حال دی چې کو پتا سو باندې قابو بیا موندله نو نه به د خپل ولای لحاظ وکړي او نه به د معاهدې د ذمواری هغوی په خلو باندې ستاسو د راضي کولو کوشش کوي خو دا غوی زړونه انکار کوي او په هغوی کې زیات خلک فاسقان دي. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون. هغوی د الله د آیاتونو په بدله کې لکشان قیمت قبول کړو بیا د الله پلار کې د بندیز د پاره ودرېدل دیر خراب کارونو کم چبا دوی کول. لا يرقبون في مؤمن الا ولا ذمه واولئك هم المعتدون. د مؤمن په معاملې کې نه دوی د خپل ولای لحاظ کوي او نه د سو وعده د ذمہاري او زیاته همیشه د دوی د طرف نه شوي دی. فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ وَنُفَصِّلُ الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. نُكُشَرِ دُوِي تَوْبَ عُبَاسِ او مُنْز قَائِمْ كَرِي او زَكَاةَ وَرْكَرِي نُسْتَاسُ دِنِي رُنَ دِي او د په خلکو د پاره مونږ خپل حکمونه واضحه کوو. و ان کثو ايمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا ائمه الكفر انهم لا ايمان لهم لعلهم ينتهون. او کدا وادی کولونه رستو دوی بیا خپل قسمونه مات کړي او ستاسو په دین باندې حمله شروع کړي نو د کفر د عالم بردارانو سره او جنگي گئی زکه چې د دوی قسمونو لا هیڅ اعتبار نشته شاید چې بیا د توري په زور سره به غوي منشي. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدأوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم. آیا تاسو به د داسې خلکو سره نه جنګیږئ چې هغوی خپلې وعدې ماتوي او هغوی قصد کړی وو چې رسول به د ملک نه وباسي او اول زیاتې کوونکي هم هغوی وو؟ آیا تاسو د دوی نه یریږئ؟ که تاسو مؤمنان یې نو الله د دې زیات حقدار دی چې دا هغونه ویریږئ. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم
وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. د دوی سره جنگ وکړی الله بستاسو پلاس دوی له سزا ورکړي او دوی به خوار او ذلیل کړي او د دوی په مقابله کې به ستاسو امداد وکړي او د ډیرو مؤمنانو زړونه به یخ کړي او د هغوی د زړونو تاو به سوړ کړي او چې چاله یې خوښه شي هغه له به د توبې توفیق ورکړي. الله په هر څیز پوها او حکمت والا دی. أَمْ حَسِبْتُمْ أَنْ تُتْرَكُوا وَلَمَّا يَعْلَمِ اللَّهُ الَّذِينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ وَلَمْ يَتَّخِذُوا مِنْ دُونِ اللَّهِ وَلَا رَسُولِهِ وَلَا الْمُؤْمِنِينَ وَلِيجَةً وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. آیا ستاسو دا خیال دی چې تاسو به هم دغه سی پرېخو دی شي حالکه الله تعالی دا نه دی لیدلی چې په تاسو کې هغه خلق سوک دی چې هغه د الله په لار کې سخت مهنت وکړو او د الله او داغه د رسول او د مؤمنانو علاوه بل سوک ځان له دوست نکړو. سچ تاسو کوي الله دا غي نه خبر دی. ما كان للمشركين ان يعمروا مساجد الله شاهدين على انفسهم بالكفر اولئك حبطت اعمالهم وفي النار هم خالدون. د مشرکانو دا کار نه دی چاغوی د الله د جماعتونو محافظان او خادمان جوړ شي په داسې حال کې چې هغوی پخپله پخپل ځان د کفر گواهی کوي دا هغوی خو ټول عملونه ضایع شول او په دوزخ کې به هغوی همیشه اوسیږي. انما یعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآت الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. د الله د جماعتونو ابادون کی محافظان او خادمان خو هغه خلق کی دیشی چې په الله او په ورځ د آخرت ایمان راوړي او منځ قائم کړي او زکات ورکړي او د الله نه بغیر د بل چا نه یریږي. هم د داسې کسانو په حق لا دا امید دی چې پسې د لار به روان وي. اجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. آية تاسو حاجانو تا ابوور کول او د مسجد حرام خدمت کول دا هغه سړي د کار پشان برابر ګڼلې دي چې هغه په الله او په ورځ د آخرت ایمان راوړو او د الله په لار کې سخت مهنت وکړو. د الله په نس خو دا دواړه برابر نه دي او الله ظالمانو ته نیغه لاره نه ښیي. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. ده الله سرخو دا هغه خلکو درجه لوی ده چې ایمانی راوړو او داغو پلار کی کور پرې خو دو او پخپل مال
او سر جهاد وکړو دغه کامیاب دي. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. داغوی رب هغوی ته د خپل رحمت او د خپل رضامندۍ او د داسې جنتونو زیرې ورکوي چې هلته د هغوی دپاره د همیشه ژوند سامانونه دي. په هغوی کې به هغوی همیشه اوسیږي. یقینا د الله سره د بدلې ورکولو دپاره ډېر څه دي. یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا آباءکم وإخوانکم اولیاء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. ايها خلقو جي ايمان مراول دي تاسو خپل پلاران او خپل رونه هم ځان له دوستان کوي کوهغوی د ایمان په مقابله کې کفر خوخ کړي. پتا سو کې چې څوک هغوی ځان له دوستان جوړوي نو هغوی به ظالمان وي. قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشيرتكم واموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها احب اليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ورته وایا چې کستاسو پلاران او ستاسو زامن او ستاسو رونا او ستاسو خزی او ستاسو خپلوان او ستاسو هاغه مالونه چې تاسو ګټلی دي او ستاسو هاغه کاروبار چې دا غېدا نه چلی دو ستاسو سره یره وي او ستاسو هاغه کورونه چې ستاسو فخ دي تاسو ته تا د الله او د هغه د رسول او د هغه په لار کې د جهاد کولو نه زیات غوره وي نو انتظار کوئ تر هغې پورې چې الله خپله فیصله ستاسو مخې ته راوړي او الله فاسقانو خلکو ته لاره ښودنه نه کوي. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. الله د دین مخ کی په ډیرو موقعو کې ستاسو امداد کړي دي. اوس د هنین د غزا په ورځ تاسو داغه د امداد شان لیدلې دي. په دغه ورځ تاسو خپل ډیر والی مغرور کړي وای او هغه ستاسو هیڅ په کار را نغی او زمکه در باندې سره د ارتوالی تنگ شوا او پشاو تختې دی. ثم انزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وانزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. بیا الله خپل تسکین په خپل رسول باندې او په مؤمنانو باندې نازل کړو او داسې لخکری راولې غلې چې تاسو ته په نظر نه راتلې
او د حق نه انکار کوونکو ته سزا ورکړه زکه چې هم دا بدله ده دا خلکو د پاره سوک چې د حق نه انکار کوي ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم بیا تاسو دا هم لیدل دي چې په دې طریقه د سزا ورکولو نه وروسته د الله چې چاله خوخوي هغه له د توبه استلو توفیق هم ورکوي الله معاف کونکي رحم کونکي دي يا ايها الذين امنوا انما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وان خفتم عيله فسوف يغنيكم الله من فضله ان شاء ان الله عليم حكيم اي مؤمنانو مشرکان پلید دی نو بس هغوی دی د دې کال نه رستو مسجد حرام ته نږدې ناراضي او که تاسو د غریبۍ نه یره کوئ نو لرې نه ده که الله وغواړي نو تاسو به په خپل فضل سره مالدار کړي بېشکه الله په هر څه پوه دی او د حکمت خاوند دی قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون په اهل کتابو کې د هغه خلکو خلاف جنگيږي چې هغه په الله او په ورځ د آخرت ایمان نه راوړي او چې الله او د هغه رسول حرام کړی دي هغه حرام نه ګڼي او دین حق خپل دین نه جوړوي د دوی سره جنگيږي د هغه وخت پورې چې دوی په خپل لاس جزیه ورکړي او ذلیل پاتې شي وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أن یهودیان وای چې عزیر د الله زوی دی او عیسایان وای چې مسیح د الله زوی دی دا به حقیقت خبرې دي چې دوی د خپل خلونه راوباسي د هغه خلکو پشان چې هغوی د دوی نه مخکې په کفر کې اخته شوي وو په دوی دی د الله لعنت وي دا دوی د کم زینه دوکه کیږي اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون دوی خپل عالمان او عابدان د الله نه سیوا خپل خدایان جوړ کړی دي او دغه شان مسیح د مریم زوی هم خپل خدای جوړ کړی دي حالکه دوی ته د یو معبود نه علاوه د بل چا د بندګۍ کولو حکم نه وو شوی هغه ذات چې د هغه نه بغیر بل څوک د عبادت لایق نشته هغه پاک دی د شرک نه د هغه خبرونه کمی چې دا خلق کوي یریدون ان یطفئوا نور الله بافواههم ویأبى الله الا ان یتم
نوره ولو كره الكافرون داخل غواړي چې د الله رڼا د خپل خلو په پکو مړ کړي خو الله د خپل رڼا د مکمل کولو نه بغیر بل څه منلو والا نه دی اگر کو د کافرانو هر څومره خوښ نه وي هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون هغه هم الله دے چې خپل رسولی د هدایت او د حق دین سره رالی گلے دے چې دا حق دین دی په ټولو دینونو باندې غالب کړي اگر کو مشرکان دا هر سمره نخو خوی یا ایوها الذین آمنوا ان کثیرا من الاحبار والرهبان لیأکلون اموال الناس بالباطل ویصدون عن سبیل اللہ والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون اے ایمان والو د دې اهل کتابو د اکثرو عالمانو او عابدانو دا حال دې چې هغه د خلکو مالونه په باطل طریقه خوري او خلق د الله د لارې نه منع کوي د دردناک سزا زیر ورکړه هغه خلکو ته څوک چې سرزر او سپینزر جمع کوي او د الله په لار کې نه خرج کوي یو ورځ براشي چې په دغه سرو سپینو باندې با د دوزخ ور بل کړی شي او په هغه با د دې خلکو تندی ډډی او شاګانی داغلی کیږي دا د هغه خزانه چې تاسو د ځان لپاره جمع کړی وا نو اوس د خپل جمع شوی دولت مزه وسکای إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين حقیقت دا دے چی دکلنا اللہ اسمانونا اوزمکا پیدا کردی دا هغه وخت نه د میاشت شمار د الله په کتاب کې هم 12 میاشتې دا او په دې کې سلور میاشتې حرام دي دا ټیک قاعده ده نو په دې سلور میاشتو کې په ځان باندې ظلم مکوای او د مشرکانو سره ټول په جمع جنگيږي لکه څنګه چې هغه ټول په جمع ستاسو سره جنگيږي او په هشي چې بشکا الله د متقیانو سره دی انما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين بشكا نسخو پا کفر کی یو بل زیاد دا کفر کار دے
چې دا کافران پرې بیلاری کړی کیږي یو کال یو میاشت حلال کړی او بل کال هم هغه میاشت حرام کړی د پاره د دې چې الله کمی میاشتي حرامي کړی دي چې دا غې شمار هم پوره کړی او الله چې کم سو حرام کړی دي چې هغه حلال هم کړی دا غوی بد عملونه دا غوی د پاره خاصه جوړ کړی شوی دي او الله د حق نه انکار کوونکو ته هدایت نو کوي يا ايها الذين امنوا ما لكم اذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم الى الارض ارضيتم بالحياه الدنيا من الاخره فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل اے خلقو چی ایمان مراوڑے دے پتاسو سوشوی دی چی کل درتا دا اللہ پلار کی دا وطلو دا پارا اویل شو نو تاسو دزمک سر ان خطے آیا تاسو دا آخرت پا مقابلہ کی دا دنیا جون خوخ کرو چې دا سیدا نو تاسو ته دی معلومه وي چې د دنیا د ژوند دا ټول سامانونه با په آخرت کې ډیر لږ اوخیږي الا تنفروا يعذبكم عذابا الیما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير کتا سو پان سے دے نو اللہ بتا سلا دردناک سزا در کڑی او ستا سو پزیبا یو بل ڈل را پور تکڑی او تا سو با اللہ تا حس نقصان اون رسول شے هغه په هر سیز باندې قدرت لري الا تنصروه فقد نصره الله اذ اخرجه الذين كفروا ثاني اثنين اذ هما في الغار اذ يقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم تاسکو د نبی صلی الله علیه وسلم امداد اونکړو نو هیڅ پروا نشته الله دا غو امداد په هغه وخت کې کړې دي کله چې کافرانو هغه استلې وو کله چې هغه صرف په دوو کې دویم وو کله چې هغه دواړه په غار کې وو کله چې هغه خپل ملګری ته وویل چې غم مکوا الله زموږ سره دی په هغه وخت کې الله په هغه باندې د خپل طرفنا د زړه سکون نازل کړو او داغو امدادی په داسې لخکرو سره وکړو چې تاسو ته په نظر نه راتلل او د کافرانو خبره خکته کړه او د الله خبره خو د اوچتا الله زبردست دی او پوه دی انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا باموالكم وانفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم ان كنتم تعلمون اوسي کسپکیای او قدرانیای او پخپل مال او سر باندی دا اللہ پلار کی جہاد اکڑے دا ستاس دا پارا بہتر دا کپوہے گئے لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کچری فائدہ پا آسان حاصل دلا او سفر آسان وے نو دی با ضرور ستاسو سره تللو تا تیار شوی وو
خو پدوی باندی دا لار دیر سخت شوا اوس با دوی پا اللہ باندی قسمون خوری او وای با چکو مونگا تلیشوی نو بیشکا چستاسو سربتلی وی دوی خپل زانونا پا حلاکت کیا چوی اللہ خپو ہیگی چی دوی دروغ جن دی عفا الله عنك لما أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ دی تا معاف کری تا ولی دوی لا رخصت ورکلو تا لا پکارو چی تا دوی لا پخپل رخصت نور کولے چې درته معلوم شوی وي چې کم خلک رښتینی دي او دروغجن خلک به دې هم پیژندلی وو لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون كم خلق چی پا اللہ او پا ورز دا آخرت باندی ایمان لری هغوی با هس کل تا تا دا درخواست اونکلی چی مونگا پا خپل سر و مال سرا دا جهاد کولو نا معاف کرا اللہ متقیان خلق خپی جنی دا سی درخواستو نا خو صرف هاگ خلق کوی چی هغوی پا اللہ او پا ورز دا آخرت باندی ایمان نلری چی دا غوی پا زرون کی شک دے او هغوی پا خپل شک کی پریشان او سرگردان دی ولو ارادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين كواقعي ددوی دوتلو اراده وی ندوی با ددی دپارا خطیاره کڑی وو لیکن د دوی پاسه دل هډو د الله فخ نه وو نو زکه دوی سوس کړل او ورته وویل شو چې کینه د ناستو خلکو سره لو خرجوا فيكم ما زادوكم الا خبالا ولا اوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنه وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين کچری دوی ستاسو سره وتلی وی نو پتاسو کی بای د خرابتیا نه سیوا بل حس نه زیاته وو دوی ستاسو په مینس کی د فتنه اچولو د پارا منډی ترډی وهله او ستاسو د ډلی حال داده چې اوس هم پتاسو کی ډیر داسې خلک موجود دي چې د دوی خبري په غور سره اوري الله دا ظالمان ډیر خپه جنې لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون ددين مخكهم د خلکو د فتنې را پورته کولو کوششونه کړی دي او ستاسو د ناکام کولو د پاره هر قسم تدبیرونه سوچ کړی دي ان تر دې پورې چې د دوی د مرزای نه خلاف حق راغې او د الله کار خامخا وشو ومنهم من یقول ائذن لی ولا تفتنی الا فی الفتنة سقطوا وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمُحِيطَةٌ بِالْكَافِرِينَ پدوی کی زنی سوک داسی دی چیوائی چی مالا رخصت راکڑا او ما پا فتنه کی ما چوا واو رائی پا فتنه کی خود دا خلق پریوتی دی او دوزخ دده کافرانو نراتاو شوی دی اِن تُصِبَكَ حَسَنَةٌ تَسُؤْهُمْ
وَإِن تُصِبْكَ مُصِيبَةٌ يَقُولُوا قَدْ أَخَذْنَا أَمْرَنَا مِنْ قَبْلُ وَيَتَوَلَّوْا وَهُمْ فَرِحُونَ چستاخه غړوي نو د دوی خفقان وي او چې پتا باندې سو مصیبت راشي نو دوی مخ واړوي او په خوشاله سره واپس شي او وای چې خو شو چې مونږه د اولنا خپل معاملې ټیک کړی و قل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون دوی ته وایا مونږ ته هرگز سبدی یا خیګړه نه را رسی مگر هغه چې الله زمونږ د پاره لیکلې وي الله زمونږ مولا دی او مؤمنانو لا په الله باندې باور کول پکار دي قل هل تربصون بنا الا احد الحسنيين ونحن نتربص بكم ان يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون دوی ته وایا تاسو چې زمونږ په حق لا تاسو سیس په انتظار کیئ هغه د دین سیوا بل څه دی چې په دوه خېګړو کې یو خېګړه ده او مونږ چې تاسو په حق لا د سیس په انتظار کیو هغه دا دی چې الله پخپل تاسو له سزا درکوي او کو زمو په لاس درکوي خدنو اوس تاسو هم انتظار کوي او مونږ هم تاسو سره انتظار کوونکی یو قل انفقوا طوعا او كرها لن يتقبل منكم انكم كنتم قوما فاسقين دوی ته وایا که تاسو خپل مالونه په خپل خوخه سر خرج کوی او کو په ناخوخه سره هرگز به هغه قبلی گنا زکا چې تاسو فاسقان خلک یې وما منعهم ان تقبل منهم نفقاتهم الا انهم كفروا بالله وبرسوله الا انهم كفروا بالله وبرسوله ولا ياتون الصلاه الا وهم كسالى ولا ينفقون الا وهم كارهون د دوی د خرج کړی شوی مال د نه قبلېدو وجه د دین سیوا بل هیڅ نه ده چې دوی د الله او د هغه د رسول سره کفر کړی دی منزل چی رازی نو پزلوماتی سر رازی او دا اللہ پلار کی چی سو خرچ کوی نو پناخوالے سر خرچ کوی فلا تعجبک اموالهم ولا اولادهم انما یرید اللہ لیعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون د دوی مال او دولت او د دوی ډیر اولاد دی تا په دوکه کې وانه چوي الله خدا غواړي چې د دې سزونو په ذریعہ دوی دا دنیا په ژوند کې هم عذابوي او سا هم د کفر په حالت کې ورکړي ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون دوی پا اللہ قسمو نخوری او وائی چی مونگ ستاسو ملگریو حالاکہ دوی ہچری ہم ستاسو ملگری ندی پا اصل کی دوی داس خلق دی چی ستاسو نیریگی
کچری دوی د پنازه بیاموندو یا یو غار یا د سر پټول یو زی نو پمند بهل تزان پټوی ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پدی کی زین خلق د صدقو پا تقسیم کی پتا باندی اعتراضو نہ کوی کد دغ مالنا دوی لسو ورکڑی شی نو خوشا لیگی او کو ور نکلی شی نو خفکیگی ولو انهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون سمر خبوی چی اللہ او داغو رسول سو دوی لور کری وو چی پاغے دوی رازی شوی وی او دای ویلی وی چی اللہ زمد پارا کافی دے هغه به خپل فضل سره مولا نور ډیر راکړي او د هغه رسول با را باندې هم مهرباني وکړي مونږ هم خاص الله ته سترګې نیولې دي انما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم دا صدقات خو په اصل کې د فقیرانو او د مسکینانو د پاره دي او د هغه خلکو د پاره دي چې د صدقو په کار باندې مقرر دي او د هغه خلکو د پاره دي چې د چا په زړه کې الفت اچول غرض وي دارنګي دا د غلامانو آزادولو او د قرضدارو د امداد کولو او د الله په لار کې د خرج کولو او د مسافرانو د امداد د پاره دي یو فریضه ده د الله د طرف نه او الله په هر څه پوها او د حکمت خاوند دی ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو اذن قل اذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم په دوی کې څه خلک دي چې په خپلو خبرو نبی صلی الله علیه وسلم لا تکلیف ورکوي او وایي چې دا سړی په غوږونو کچه دی یعنی د هر چا په خبره یقین کوي ورته وایا هغه ستاسو د فائدې لپاره داسې دی په الله ایمان لري او په مؤمنانو اعتماد کوي او سراسر رحمت دی داغ خلکو دپاره څوک چې په تاسو کې ایماندار دی او کم خلک چې د الله رسول الله تکلیف ورکوي داغوی دپاره دردناک سزا ده یحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله احق ان يرضوه ان كانوا مؤمنين دا خلک ستاسو په مخ کې قسمونه خوري د پاره د دې چې تاسو راضي کړی حالکه کو دوی مؤمنان وی نو الله او د هغه رسول د دې زیات حقدار دي چې دوی داوی د راضي کولو فکر وکړي الم يعلموا انه من يحادد الله ورسوله فان له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم ولی دوی ته معلوم نه ده چې څوک د الله او داغه د رسول مقابله کوي نو داغه د پاره د دوزخ ور دی چې همیشه به پکې اوسيږي دا ډېر لوی رسوایی ده يحذر المنافقون ان تنزل عليهم سوره تنبئهم بما في قلوبهم
قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون دا منافقان د دینې ریګي چې حسینا په مسلمانانو باندې یو داسې صورت نازل شي چې د دوی د زړونو ټول رازونه ښکارا کړي اے نبی صلی الله علیه وسلم دوی ته وایا نوري ټوکی کوي الله هغه سیس ښکارا کوون کې دی د کم سیس د ښکارا کې دونه چې تاسو یې ریګي ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون کدا دوی نه تپوسو کړي چې دا تاسو څه خبرې کولې نو زر به وایي چې مونږ خو هسې مشغولې دو ټوکې مو کولې دوی ته وایا آیا ستاسو ټوکې د الله او داغه د آیاتونو او داغه د رسول سره وي لا تعتذروا قد كفرتم بعد ايمانكم ان نعفو عن طائفه منكم نعذب طائفه بانهم كانوا مجرمين اوس عذرونه مکوي تاسو د ایمان راوړلو نه رستو کفر کړی دی کومنګ پتاسو کې یو ډله معاف هم کړلا بلې ډلې لبا مونږ ضرور سزا ورکو ذکر چی هغوی مجرمان دی المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون منافقان سړی او منافقان خزی ټول د یو بل پشان دی د بدای حکم کوي او د نیکای نه من کول کوي او خپل لاسونه د خیر نه من ساتي دوی الله هیر کړو نو الله هم دوی هیر کړل یقینا چې هم دا منافقان خاص فاسقان دی وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم ده دي منافقان سرو او منافقان خزو دپارا او د کافرانو دپارا الله د دوزخ د ور وعده کړی دا چې په هغه کې بدوی همیشه اوسيږي هم دغه د دوی دپارا مناسب دی پدې باندې د الله لعنت دی او برقرار پاتې کېدونکو عذاب دی دپارا د دوی كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون ستاسو تور طریقا هم هغه دا کما چې ستاسو نه د مخک خلکو وا هغه ستاسو نه زیات زور ور وو او ستاسو نه د زیات مال او د زیات بچو خاوندان وو بیا هغه په دنیا کې د خپل حصے مزه وکړي او تاسو هم د خپل حصے مزه هغه سی وکړي لکه څنګه چې هغه کړي وي او تاسو هم په هغه شان خبرو کې اختشوي پسنګ خبرو کې چې هغه اختشوي وو نو داغوی دا انجام شو چې په دنیا او په آخرت کې داغوی ټول عملونه ضایع شو او هم هغه په خساره کې دي الم یاتهم نبأ الذین من قبلهم قوم نوح وعاد
وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون آية دي خلقتا دخبلو مخكنو خلقو تاريخ ندير آرسي دلي دنو علیہ السلام دا قوم دا آد دا سمود دا ابراهيم عليه السلام د قوم د مدين د خلکو او هاغه کلی چې پاستر کړی شو تا غوی رسولانو هغوی تخکار خکار نه خیراوړي نو د الله دا کار نه وو چې په هغوی باندې ظلم کړی وي خو هغوی پخپل پخپل ځان باندې ظلم کوونکی وو والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم مومنان سړی او مومنان خزی دا ټول د یو بل ملګری دي تنه کوي حکم کوي او د بدین منه کوي منځ قائم وي زکات ور کوي او د الله او د هغه رسول حکمونه مني دا هغه خلق دي چې په دوی باندې د الله رحمت ضرور نازلېږي یقینا الله په ټول باندې غالب دي او د حکمت خاوند دي وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم د دې مؤمنانو سره او خځو سره د الله وعده ده چې دوی لبا داسې باغونه ورکوي چې لاندې بتری ولې بهیږي او همیشه به پکې اوسیږي په دې همیشه شنو باغونو کې به با د دوی دپاره پاک پاک کورونه وي او د ټولو نه غټه خبره ده چې د الله رضا به دوی ته حاصله شي همدا لویه کامیابي ده یا ایها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير اي نبي صلى الله عليه وسلم دا كافرانو او دا منافقانو مقابلا خبتا قصر كوا او داغوي سر سخت شروع كرا اخر زي داغوي دوزخ دي او هغا دير خراب زيد قرار دي يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير دا خلق با الله قسم نخري اوائي چې مونږه هغه خبره نه ده کړې حالکه دوی ضرور هغه د کفر خبره کړې ده دوی د اسلام راوړل نو رستو کفر وکړو او د هغه کار کولو اراده یې وکړه چې اول نه کړې شو دا د دوی ټوله غصه خو په دې خبره ده کنه چې الله او د هغه رسول دوی په خپل فضل سره غنیان کړی دي اوس کچری دوی د خپل کار نه منشو نو د دوی د پاره بهتره ده
او کومن نشو نو الله به ورلا ډیره دردناک سزا ورکړي په دنیا کې هم او په آخرت کې هم او پزمک کې هیڅوک تاسې نشته چې د دوی مرستیال او مددگار شي ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين پدوی کې ځین خلک داسې هم دي چې هغه د الله سره وعده کړی و چې کو هغه په مونږ فضل وکړو نو مونږ به خیرات وکړو او صالحان به جوړ شو فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون خو چې کله الله هغوی په خپل فضل سره مالدار کړل نو بخل شروع کړو او د خپلې وعدې نه یې مخ داسې واړوو چې د هغې ورسره هیڅ پروا نشتې فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون نتیجه دارا وطلا چی داغوی دا دی واد خلافی پا وجا کم چی هغوی دا اللہ سر اکڑا او داغوی دا دروغ وینا پا وجا اللہ داغوی پا ذرون کی داسی منافقت واچو چی داغوی سر با دا پیشه دا ورز پوری جخت لگے دلی بی ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب آیا دی خلکو ته معلومه نه ده چې الله ته د دوی پټ رازونه او د دوی پټې د غوږ خبرې معلومې دي او هغه د ټولو غیبی خبرونه خ خبردار دی الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون الا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم هغه ته ښه معلوم دي هغه شمان مالداران چې کم مؤمنان په خپل رضا سمال قرباني کوي نو هغوی ورپورې ټوکې کوي او په هغه خلکو پورې خنداګانې کوي د چا سره چې د الله په لار کې د ورکولو دپاره د دې نه سیوا بل هیڅ نشته چې خپل محنت مزدوري وکړي او هغه ورکړي الله په دې ټوکو کوونکو پورې ټوکې کوي او دا غوی دپاره دردناک سزا ده استغفر لهم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم سبعین مرتا فلن یغفر الله لهم ذلك بانهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تاسو کو د داسې خلکو د پاره معافی وغواړی او کو اون غواړی تاسو کو اویاز لهم د دوی د پاره معافی وغواړی خو الله به دوی هرگز معاف نکړي ځکه چې دوی د الله او د هغه رسول سره کفر کړی دی او الله فاسقان خلکو ته د خلاصی لار نخی فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحرب قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون کمو خلکو ته چې د غزانه د رستو پاتې کېدو اجازت ورکړې شوې وو هغوی د الله د رسول سره په ملګرتیا نه کولو او په کور کې پاتې کېدو باندې خوشاله شو او دای خوښه نه کړه
چې د الله په لار کې په خپل مال او سر باندې جهاد وکړي. هغوی خلکو ته وویل چې په دې سخت ګرمۍ کې مه وځئ. هغوی ته ووایه چې د دوزخ ور د دې نه زیات ګرم دی. کاش چې دوی په دې پوهېدلی. فلیضحکوا قلیلا ولیبکوا کثیرا جزاء بما كانوا یکسبون. اوس په کار دی چې دا خلک خندا کمه کوي او جلا زیاته کوي، ځکه چې کم بد کارونه دوی کوي داغه سزا هم داسې ده چې دوی لپی جلا پکار ده. فَإِن رَجَعَكَ اللَّهُ إِلَى طَائِفَةٍ مِّنْهُمْ فَاسْتَأْذَنُوكَ لِلْخُرُوجِ فَقُلْ لَنْ تَخْرُجُوا مَعِيَ أَبَدًا وَلَنْ تُقَاتِلُوا مَعِيَ عَدُوًّا إِنَّكُمْ رَضِيتُمْ بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين. کچری الله تا واپس دوی تراولی او په دوی کې یو ډله د جهاد دپاره دتلو اجازت ستانه اوغواړي، نو صفا ورته اوایا چې اوس تاسو زما سره هرگز تلی نشئ او نه زما په موجودګۍ کې د یو دشمن سره جنگ کولی شئ. تاسو اول ځل ناست غوره کړی وا، نو اوس هم د کور ناستو سره ناست اوسئ. ولا تصلي على احد منهم مات ابدا ولا تقم على قبره انهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. او بیا چې په دوی کې څوک مړ شي، نو جنازې هم هرگز مکوا او په قبر هم مه ودرېږه، ځکه چې دوی د الله او د هغه د رسول سره کفر کړی دی او په داسې حالت کې مړ شوي دي چې فاسقان وو. ولا تعجبك اموالهم واولادهم انما يريد الله ان يعذبهم بها في الدنيا وتزهق انفسهم وهم كافرون. د دوی مالداری او د دوی ډیر اولاد دی تا په دوکه کې وانه چوي. الله خدا اراده کړی دا چې د دې مال او د دې اولاد په ذریعہ دوی له په دې دنیا کې سزا ورکړي او روحونه ترې په داسې حالت کې اوزي چې دوی کافران وي. واذا انزلت سورة ان امنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استاذنك اولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين. کله چې یو سورت نازل شي او په هغه کې دا وی چې الله اومنه او د هغه د رسول په ملګرتیا کې جهاد وکړي، نو تا اولیدل چې په هغه کې کم خلک مالداران وو هم هغه تا ته درخواستونه وکړل چې هغه دې په جهاد کې د شاملېدو نه معاف کړي شي، او دای اویل چې مونږ پرېږدا چې د ناستو خلکو سره پاتې شو. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. دی خلکو پکور کی د ناس تو خزو سره شامل دل غره کړل او د دوی په زړونو ټاپو لګولې شو، نو ځکه اوس په هیڅ نه پوهیږي. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. بل خطا رسول صلى الله عليه وسلم او هغه خلکو چې د رسول سره ایمان راوړې وو په خپل سر او مال سره جهاد وکړو، او اوس ټول نیکیانی هم د دوی د پاره دي او هم دوی خلاصې موندونکي دي. اعد الله لهم جنات
جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. الله د دوی د پارا داسې باغونه تیار کړی دي چې لاندې تری ولې بهيږي پاغې کې با همیشه اوسي دا لویه کامیابی ده. وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. د عربيانو بانډیسیانو نه هم ډیر عذر کوونکي خلق د دې غرض د پاره راغلل چې هغوی ته دې هم د رستو پاتې کېدو اجازت ورکړي شي. په دې طریقه ناست پاتې شو هغه خلق چې د الله او د رسول سره د ایمان د دروغ وعده کړي وه. د دې بانډیسیانو نه چې کم خلکو د کفر طریقه اختیار کړي ده زر به هغوی ته دردناک سزا ور ورسي. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم. ضعیفان او بیماران خلق او هاغه خلق چې په جهاد کې د شاملې دود لپاره د لارې څخه توخه نمومي کورست پاتشي نو هیڅ ګنا نشته خو هلا چې په زړونو کې د الله او داغه د رسول سره د وفادارۍ اخلاص لري په داسې نیکانو خلقو باندې هیڅ اعتراض نشته او الله معاف کوونکې او رحم کوونکې دی. ولا علی الذین اذا ما اتوك لتحملهم قلت لا اجد ما احملكم عليه تولوا واعينهم تفيض من الدمع حزنا الا يجدوا ما ينفقون. دغشان په هغه خلکو هم سو اعتراض ناراضي چې هغه په خپل تعالی راغلی وو او درخواست درته کړی وو چې موږ د سورلې سو انتظام وکړه او تا ورته وویل چې زستا سو د پاره د سورلو انتظام نشم کولای نو هغه مجبورن واپس شو او دای حال وو چې د سترګو نه اوخه بهیدلې او په دې خبره ډیر خفه وو چې دومره خرچ ورسره نه وو چې په جهاد کې شامل شوی وي. إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. البتا اعتراض په حال خلق باندې دي چې هغه مالدار دي او بیا هم تا ته درخواستونه کوي چې هغه دي په جهاد کې د شاملې دونه معاف کړي شي. هغه په کور کې د ناستو خزو سره شاملې دل غره کړل او الله یې په زړونو باندې ټاپې ولګولې نو ځکه اوس هغه په هیڅ نه پوهیږي چې د الله سره به دا هغه د دې کار سنتیجه وي. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. تاسو چې کله هغوی ته واپس ور ورسئ نو هغوی به تاسو ته رنگ رنگ عذرونه پیش کړي خو تاسو ورته صفا وایئ چې بهانې مه کوئ موږ ستاسو په یوه خبره اعتبار نه کوو الله موږ ته ستاسو حالات ښودلي دي اس با اللہ او داغو رسول ستاسو عملونو تا گوری بیا بتاسو اللہ تا واپس بوت لے شئی چخکارا
او پټ هر څه ورته معلوم دي هغه به درته وخی چې تاسو څه کول سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون جتاسوا بشي نهوي بدرتا د دې د پاره قسمونه خوري چې تاسو ورته سونه وایي نو بهشکا تاسو ورته هیڅ وایي ځکه چې هغوی ګنده دي او د هغوی اصلي ځای دوزخ دی چې د هغوی د عمل په بدله کې به هغوی ته نصیب کیږي یحلفون لکم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين هغوی به تاسو ته د دې لپاره قسمونه خوري چې تاسو د هغوی نه راضي شئ او حال دا دی که تاسو اډو د هغوی نه راضي هم شئ هو الله به هرگز د داسې فاسقانو خلکو نه راضي نشي الاعراب اشد كفرا ونفاقا واجدر الا يعلموا حدود ما انزل الله على رسوله والله عليم حكيم دا د عربو باندې سیان خلک په کفر او په منافقت کې زیات سخت دي او د دې پاکلا د دې خبرې زیات امکانات دي چې د هغه دین د حدونو نه ناشنا وي کوم چې الله په خپل رسول باندې نازل کړي دي الله په هر څه پوهه دي او د حکمت خاوند دي ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم د باندې په دې خلکو کې داسې خلک شته چې د الله په لار کې خرچ کوي نو هغه په ځان باندې د زور تاوان ګڼي او ستا په حق کې د زمانه د گردش انتظار کوي چې ته په سو مصیبت کې انخله نو دوی به د هغه نظام نه ځان آزاد کړي په کم نظام کې چې تا دوی راګیر کړي دي حالانکه دوی په خپل د بدای په چکر کې راګیر دي او الله هر څه اوري او په هر څه پوهیږي ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم او په باندې سیانو کې څو خلک داسې هم دي چې په الله او په ورځ د آخرت باندې ایمان لري او چې څو خرچ کوي هغه الله ته د نزدېکت ذریعہ او د رسولنا د رحمت د دعاګانو د اغستلو ذریعہ جوړوي او واوري تا خامخا د دوی دپاره د نزدېکت ذریعہ ده او الله به ضرور دا خلق په خپل رحمت کې داخله وي بشکا الله معاف کونکي او رحم کونکي دي والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم هغه مهاجرین او انصار چې د ټولو نه اولی د ایمان دعوت قبول کړو او دغه رنګي هغه خلک چې په راستۍ سره په دوی پسې رستو راغلل
الله دا غوی نرازی شو او هغوی دا الله نرازی شو. الله دا غوی دا پار داسی باغونا تیار ساتلی دی چلان دی بطری ولی بهیگی او هغوی با پاغی کی همیشه اوسیگی. دا لویا کامیابی دا. ومن من حولکم من الاعراب منافقون ومن اهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. ستاسونا غير چاپیرا چی کم دا بانده خلق اوسیگی پا هغوی کی دیر منافقان دی او دا غشان دا مدینه پا اوسیدون کی هم منافقان شتے چی هغوی پا منافقت کی کمال ترسی دلی دی تی نپیجنے منگی پیجنو نزدې دې هغه وخت چې موږ به هغوی له دوه سزاګانې ورکړو بیا به هغوی د زیاتې لویې سزا دپاره واپس راوستلی شي. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلقوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله ان يتوب عليهم ان الله غفور رحيم. ځینې نور خلق دي چې په خپلو ګناهونو قائل شوي دي داغوی عملونه ګډ وډ دي سه نیک دي او سه بد لری نه ده چې الله په هغوی باندې بیا مهربانه شي ځکه چې هغه معاف کوونکی او رحم کوونکی دی. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. اي نبي صلى الله عليه وسلم تداغوي دمالوننا صدقة واخلا او هغوي پاک کرا او د نیکې پلار کې هغه وړاندې کړه او دا هغه په حق کې د رحمت دعاګانی کوا ځکه چې ستا دعا به دا هغه د پاره د تسلۍ سبب وي. الله هر څو اوري او په هر څو پوهیږي. الم يعلموا ان الله هو يقبل التوبه عن عباده وياخذ الصدقات وان الله هو التواب الرحيم. ايا د خلکو ته معلومه نه ده چې هغه هم الله دی چې د خپلو بندگانو توبه قبلوي او د هغوی خیراتونه قبلوي او دا چی اللہ دیر معاف کون کے اور رحم کون کے دے. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون الى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. او اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے خلکو ته وایا چې تاسو عمل کوئے الله او داغو رسول او مومنان به ګوري چې تاسو عمل به اوس څنګه وي بیا به تاسو هغه ذات ته واپس راوستلی شئ چې هغه په پټ او په ښکاره په هر څه باندې پوه دی او هغه به تاسو ته ستاسو ټول عملونه وښیي. وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم. زين نور خلق دي چې دا غوی معاملې لا د الله حکم ته پاتې ده کوئی خوښوا نو سزا به ورکړي او کوئی خوښوا نو بیا به پرې مهربان شي. الله په هر څه پوه دی او د حکمت خاوند دی. والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل
وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. زيني نور خلق دي جهغوي يو جماعت جوڑ کرو دا دي غرر دا پارا چه دا حق دعوت تا نقصان ورسوي او دا الله دا بندگي پزي كفر وکړي او پا مومنانو کی جدائی راولی او دا پا ظاهر عبادت خانا دا هاغ چا دا پارا دا استوگ نزی جوڑ کری چی هاغ دا مخ کنا دا اللہ او دا هاغ دا رسول مخالفت کوی دوی با ضرور قسمو نخوری او وای با چی زمونگا اراده خو دا خیگڑی نسیوا بلا حس نوا خو اللہ گوا دے چی دوی بالکل درو جن دی. لا تقوم فیه ابدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. تو پا دغا کندر کی حس کلا اندرے گے کم جماعت چی دا اول ورزنا د تقوا په بنیاد باندې جوړ شوی وو هغه د دې د پاره زیات موجود دی چې ته په هغه کې د عبادت د پاره ودری کې په هغه کې داسې خلق دی چې پاک استوګنه خوښوي او د الله پاک اوسیدونکو خلق خوښ دی. افمن اسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير ام من اسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. آیا نستاسو سو خیال دے چی بہتر انسان حغا دے چی حغا د خپل ودانے بنیاد د اللہ پا یرا او د اللہ د رضا پا تلاش باندی کے خودی وی او کو حغا دے چی خپل ودانی پا غرزیدون کی ڈڑا غاڑا باندی جوڑکڑا او دے د زان سرا سیدھا د دوزخ ورت گزار کرو داس ظالمانو تا اللہ ہچری نیغلار نخی. لا یزال بنیانهم الذی بنوا ریبة فی قلوبهم الا ان تقطع قلوبهم والله علیم حکیم. دا کم ودانی چی دوی جوڑا کری دا دا با ہمیشہ ددوی پزلونو کی دا شک بنیاد وی دا شک اس پہس شان سرا نلری کی گی سیوا ددینا چی دا غزلونی ٹوٹے ٹوٹے شی اللہ خپوہ دے او حکمت والا دے. ان اللہ اشترا من المؤمنین انفسهم و اموالهم بأن لهم الجنہ يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. حقیقت دا دے چی اللہ دا مومنانونا دا ہوئی نفسونا او دا ہوئی مالونا دا جنت پا بدل کی پا بیا غستلی دی دوی دا اللہ پلار کی جنگی گی بل ہم وجنی او پخپل ہم وجلی کی گی د دوی سرا د جنت وعده د الله په ذمه یو پخه وعده ده په تورات کې په انجیل کې او په قرآن کې او داسې څوک دی چې د الله نه زیات د خپلې وعده پوره کوونکی وي نو خوشحالي وکړئ په خپله هغه سودا باندې کومه چې تاسو د الله سره کړې ده دا د ټولو نه لویه کامیابي ده. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون
عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. الله تبیا بیا واپس کی دن کی یعنی توبہ اس دن کی داغو عبادت کو ان کی داغ تعریف وی ان کی داغ دپارا پزمک کی گرزی دن کی داغو وران دی رکو او سجدے کو ان کی دنے کئی حکم کو ان کی دبدین منع کو ان کی او داغ دا حدن حفاظت کو ان کی دا شانوی دا حاغ مومنانو چہا غوی دا اللہ سرا دا بیا کوی او اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے مومنانو لا زیر ورکلا. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د مؤمنانو سره دا نه خای چې د مشرکانو د پاره د بخنی دعا وغواړي اگر کو هغه دا غوی خپلوان وي هر کله چې هغه ته دا خبره واضحه شوې ده چې دا مشرکان د دوزخ مستحق دي. وما كان استغفار ابراهيم لابيه الا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. او ابراهيم عليه السلام چی د خپل پلار د پاره کومه دعا غوښتلې وه نو هغه خو د هغې وعدې په وجه وه کومه چې هغه د خپل پلار سره کړې وه خو چې کله هغه ته دا پته ولګېده چې پلار یې د الله دشمن دی نو د هغه نه ویزاره شو. حق دا دی چې ابراهیم علیه السلام ډېر د نرم زړه والا او د الله نه یېرېدونکې او صبرناک انسان وو. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم. دا الله دا طريقة ندا چې خلق دا هدايات نورستو بیا په گمراهۍ کې مبتلا کړي تر څو چې ورته صفا صفا اونخی چې هغوی له د کومو سیزونو نه بچ کېدل پکار دي. په حقیقت کې الله د هر سیس علم لري. ان الله له ملک السماوات والارض یحیی و یمیت وما لكم من دون الله من ولی ولا نصير. او دا هم حقیقت دے چې د اسمانونو او د ځمکې بادشاہی خاص د الله په قبضه کې ده. داغه په اختیار کې ژوند او مرگ دے او تاسو هیڅوک داسې دوست او مددگار نشته چې تاسو داغونه بچ کړی. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم متاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. الله معاف کړه نبی او هاغه مهاجرین او انصار چې په ډیر تنگ وخت کې د نبی سره ملګرتیا وکړه اگر چې په هغه کې د ډیر خلکو زلونا کوګوالی تمایل شوی وو خو چې کله هغه په کوګوالی پسې لا نړل بلکې د نبی ملګرتیاي وکړه نو الله هغه معاف کړل بیشکا چې داغه معاملا د دې خلکو سره د مهربانۍ او د رحم دا. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى
إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. او هاغه درې کسان هم هغه معاف کړل د کومو معاملې چې ورستو کړې شوی و. کله چې زمکا د خپلې فراختیا باوجود په هغه باندې تنگ شوه او خپل ځانونه هم ور باندې بار شو او هغه په شو چې د الله نه د بچکی دوه د پاره په خپل د الله د رحمت د لمنې نه سیوا بل هیڅ د پناه ځای نشته. نو الله پی د خپل مهربانی سره توجه وکړه د پاره د دې چې هغه الله ته واپس شي. یقینا چې هغه ډیر معاف کونکې او رحم کونکې دی. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. اي هاغ خلقو چه ايمان مراوڑه ده ده الله نو يره گئي او درختنو خلقو مرگرتيا وکڑه. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين. د مدینه د خلکو د پاره او د غیر چاپیرا باندې سیانو د پاره دا هرگز مناسب نه وو چې د الله رسولی پرې خو دی وي او پکور کې ناس وي او دا غوډه طرف نه بے پروا شوي وي او د خپل خپل نفس په فکر کې اخته شوي وي ځکه چې دا سیبا هیڅکله اونشي چې دوی با د الله په لار کې لوګه تندا او ستړيواله برداشت کړي او د کافرانو چې کوم لار خوخه نه ده پاغه به دوی روان شي او د حق سره د دشمنی کولو بدله به دوی د یو دشمن نه واخلي او داغه په بدله کې با د دوی د پاره یو نیک عمل اون لیکل شي. بشکا الله د نیکانو خلکو د خدمت حق نزای کوي. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. أو دغسي دابهم هسكلا ونشي دوی دی د الله پلار کی لګیا ډیر سو لګوی او په جهاد کی دی د یو میدان دوی تیر شي او هغه دی د دوی په حق کی اون نکلی شي هغه به ضرور نکلی کیږي د پاره د دی چې الله دوی لا د خپل نیکو کارنامو بدلو ورکړي. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. خداس ضروري نوا چې مؤمنان دی ټول راوتلی وي خدا سي ولي اونشو چې د دوی د آبادای د هرې سینا څخه خلق راوتلی وي او د دین پوهه حاصله کړی وي او بیا واپس تلی وي او د خپل علاقې خلکې خبردار کړی وي چې هغوی د کفر د طریقې نه ځانونه بچ کړی وي.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. اي هاغ خلقو جي ايمان مراوڑے دے جنگ کوئے دہاغی کافرانو سرا چاہوئی تاسو تا نزدے دی او پکار دی چاہوئی پتاسو کی سختی بیامومی او پوہا شئے چی اللہ دا متقیانو سرا دے. وَإِذَا مَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ فَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ أَيُّكُمْ زَادَتْهُ هَذِهِ إِيمَانًا فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَزَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَهُمْ يَسْتَبْشِرُونَ. کله چې یو نوې صورت نازلېږي نو په هغه کې ځین خلک د ټوکی په تور د مسلمانانو نه تپوس کوي چې وایي په تاسو کې د چا په ایمان کې په دې سره زیاتواله راغې. د دې دا جواب دی چې کوم خلکو ایمان راوړی دی داغوی په ایمانونو کې خو په حقیقت کې هر نازل شوی صورت زیاتواله راوسته دی او هغوی پرې خوشاله دي. وَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ فَزَادَتْهُمْ رِجْسًا إِلَى رِجْسِهِمْ وَمَاتُوا وَهُمْ كَافِرُونَ. البته چې د کم خلکو زړونو ته د منافقت مرض لګېدلی و نو د هغوی په مخکني پلیتۍ باندې هر نوې صورت یوه بله پلیتۍ زیاته کړه او تر مرګ پورې په کفر کې اخته پاتې شو. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. آیا داخل گورینا چه هر کال یو زل دوا دوی پا ازمیخت کیا چولی کیگی خو پا دے هم دوی نہ توبہ باسی او نہ سے عبرت حاصل ہوئی. وَإِذَا مَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ نَظَرَ بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ هَلْ يَرَاكُمْ مِنْ أَحَدٍ ثُمَّ انصَرَفُوا صَرَفَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَفْقَهُونَ. کله چې یو صورت نازلېږي نو دوی په سترګو کې د یو بل سره خبرې کوي چې چرته څوک خو درته ګوري نه او بیا غلی شان په منډه بهر وځي. الله د دوی زړونه اړولې دي ځکه چې دوی ناپوهه خلک دي. لقد جاء لكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. گورے تاسو ته یو رسول راغلی دی چې په خپل ستاسو نه دی ستاسو په نقصان کې پریوتل پاغ ګران دی ستاسو د کامیابی ډیر خواهشمند دی د مؤمنانو د پاره مهربانه او رحم والا دی. فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. اس کو دا خلق ستانه مخ اړوي نو اے نبی صلی الله علیه وسلم دوی ته وایا چې زما د پاره الله کافی دی بل معبود نشته مگر هغه دی هم په هغه باندې ما بروسه وکړه او هغه مالک د لوی عرش دی.